الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، تاچيز مو استاد خبرونه د قرآني جبي د ذکر خبرونه ده د منار اسلامي راديو څخه تاسو ته وړاندې کیږي. زموږ د دې خبرونې مقرر كتاب العربية بين يديك سلسلة ده، یو كتاب نه ده. د دغه سلسلې دویم جز یا دویمې برخې کې زموږ استاد درس جریان لري. بیا د دې سلسلې هر کتاب یا هر جز په شپاړسو مختلفو برخو باندې لیکل شوی دی. په مجموعي شکل هره برخه په غټه کې لوی عنوان لري. د دې لوی عنوان لاندې نور واړه عنوانونه زده کوونکو ته ورکوي، او په طول د کتاب کې یا د کتاب د سر نه تر اخره په 15 مختلفو مهارتونو باندې په یو وخت کې کار کوي. نو هماغه دی زموږ استاسو د نن ورځې درس د العربية بين يديك دوهم کتاب نهمه برخه 450 درس او 210 نمبر صفحې ته رسیدلی. د هر درس په ابتدا یا شروع کې نوی درس راکوي. موږ تاسو ته دغه نوی درس یا دوه کسیزه محاوره وي، یا لنډه لیکنه وي، او یا د ګروپ په شکل باندې یوه محاوره وي ولیکنه راکوي. نو دلته هم که موږ تاسو وګورو، موږ تاسو ته یوه لنډه لیکنه د 450 درس په شروع کې راکول شو. عنواني العولمة دا عولمي تر عنوان لاندي لنده لیکن راکوش. مخکیمو دا دی لیکنی او دا دی هم شکل نورو لیکنو هدف او مقصد اخستو، او دامو ویلیو چی داغ لیکنی مونگو تاستا چی کالا هم کتاب راکوی، هدف او مقصدی دزدکون کو دا عربی جبی د زده کړې مختلف مهارتونه پیاوړي کول او قوي کول. مخکې مې یادونه کړې وه، دا یې هم هدف دی چې غواړي د نورو ژبو زده کوونکي په عربي ژبه باندې د یوې موضوع په تړاو د لیکلو طریقه او طرزالعمل ورښایي، څنګه کولی شي چې په عربي ژبه باندې یو مضمون ولیکي. همدا رقم ته دغه لیکنې زده کوونکي د لغاتو ذخیره هم پیاوړي کوي، د جملو ذخیره هم پیاوړي کوي، او اضافي مختلف معلومات ورته هم ورکوي. که چېرته زده کوونکی بار بار ولولي، د عربي ژبې د قراءت یا د لوستلو مهارت هم ورسره پیاوړي کیږي او قوي کیږي. دا ټول هغه مقصدونه او اهداف دي چې د هغې په خاطر موږ تاسو ته د هر درس په شروع کې یوه لنډه لیکنه راکوي. او مخکې مو دا یادونه کړې وه چې د تدریس میتودونه مختلف میتودونه دي. کتاب خاص میتود غوره کړی دی، څنګه چې درس راکړي سمدستي غواړي خپل زده کوونکي ارزیابي کوي د تیر درس په تړاو باندې. غواړي چې خپلو زده کوونکو د تیر درس نه څومره اخذ کړی او څومره فایده یې ترې کړې ده. نو ځکه موږ تاسو ته بیا عنوان راکوي د هر درس نه وروسته. که موږ تاسو وګورو، کتاب د شروع نه تر اخره همدا یو طرزالعمل لري. درس راکړي او سمدستي ورپسې بیا وایي استيعاب. استيعاب معنا لاسته راوړنه، یعنی تیر درس نه یې څومره اخذ کړی او څومره لاسته راوړنه لري. دا خو چې استاد نشته، کتاب طرزالعمل دا دی چې زده کوونکي ته خپله غلطي په خپله ورښایي. نو تمرینونه ورکوي، او په دغه تمرینونو کې زده کوونکي نه د تیر درس په تړاو داسې پوښتنې کوي چې زده کوونکي پکې خپل ځان خپله ارزیابي کولی شي او امتحان کولی شي. نو د استيعاب تر عنوان لاندې اوس موږ تاسو ته درې تمرینونه راکوي. راځو لومړی تمرین اخلو. د درې واړو تمرینونو هدف او مقصد یو دی. غواړي چې خپل زده کوونکي د تیر درس په تړاو باندې ارزیابي کړي چې تیر درس نه یې څومره استفاده کړي، تیر درس نه یې څومره اخذ کړی او څومره استفاده یې کړې ده. راځو لومړنی تمرین نه او د لومړني تمرین غوښتنه اخلو. التدريب الاول، لومړنی تمرین. ضع علامة صح أو خطأ ثم صحح الخطأ. ضع علامة صح أو خطأ ثم صحح الخطأ. معناه مفهومي؟ ويلاندي جملو مخي تيادس هي علامة كده يا ورطة دخطة علامة كده. كلا دي كده جملي مخي تدخطة علامة كي خدا برتا جملة هم صحيح. باید دلتا يدونا اكرم، پا داغا جملو كده دي تمرين پا جملو كده جملي
د صحة او عدم صحة معيار تير درس. كچرت جملة د تير درس رسمون خوري جملة صحيح. كچرت جملة د تير درس رسمون نخوري او جملة په ګرامري لحاظ باندې هم برابر وي. خو جملة د تير درس رسمون نخوري بین ان موږ تاسو جملې مخامخ ته خطا علامه کو. ولی ځکه زده کوونکي غواړي چې د تير درس په تړاو باندې ارزیابي کړي نه د عربي په تړاو. ګور چې زده کوونکي د تیر درس نه څومره اخذ کړي هو به هو جمله یاده ده که نه یې ده یاده. نو که چېرته کټ مټ تیره جمله یاده وي او دلته هم جمله کټ مټ د تیر درس په شانته ذکر شوي وي زده کوونکي هم ورته مخامخ د صحیح علامه کوي. او که چېرته جمله کټ مټ د تیر درس سره سمون نه خوري موږ تاسو بیا د جملې مخامخ ته خطا علامه کوو جمله د تیر درس سره برابره. د تمرین لاندې موږ تاسو ته پنځه مختلفې جملې راکړې. لومړنۍ جمله اخلو الفريق الاول مؤيد للعولمه. الفريق الاول مؤيد للعولمه معناه مفهومي. وي لومړنۍ جروب يا لومړنۍ جماعت هغه کسان دي چې دوی د عولمې تایید کوي. عولمه من او د عولمې تایید کوي. رازو تیر درس ته نظر اچو چې تیر درس کې همداسې دا کنه کوم تاسو تیر درس ته نظر وکړو او تیر درس مطالعه کړو نو دا برات معلومه شي چې یقینا لومړنی جماعت یا لومړنی گروپ چې کوم نظر وړاندې کړی د عولمی په تړاو باندې دوی عولمی تایید کوونکي دي او عولمه من. دویمه جمله الاستثمارات الاجنبیه فيها استغلال اقتصادي. الاستثمارات الأجنبية فيها استغلال اقتصادي معناه مفهومي. وإبرادية أجنبي طانقواني بديكي دخلكو الاقتصادي وزيتنا زيادة غاتا أخيستل برادية طانقواني دي بخاطر دي بخاطر چي دخلكو دا اقتصادنا غلطه ګټه پورته کړي. او په دې باندې تیر درس کې موږ تاسو زیات بحث کړو اوس بحث ته ضرورت نه لرو. فقط جمله ګورو چې تیر درس رسمون خوري کني نو بینان موږ تاسو که تیر درس ته زیر شو دا به راته معلومه شي چې جمله د تیر درس رسمون خوري نو د جملې مخامخ د صحیح علامه کو. راځو درېمه جمله اخلو الذين يحبون الغرب يرون ثقافته تخلفا وجهلا. الذين يحبون الغرب يرون ثقافته تخلفا وجهلا معناه مفهومي. واغا كسان تي غربين علي خوخون كري اغوي بدي نظر دي كده غرب كولتورا وثقافة عملي كول دخلكو ده بس باتي كدو او دخلكو ده جهل نخل غربي كولتورا عملي كول او اغي بس تاق دوی بدي نظر دي كده تخلف ته ورسته پاتې کېدل دي. جهل معنا بې علمي ده. نو تاسو تیر درس ته ځیر شو نو دا به راته معلومه شي چې جمله د تیر درس سره سمون نه خوري بلکې جمله خطا ده. نو د تمرین د غوښتنې سره سم راځو جمله جوړو الذين يحبون الغرب يرون هويتهم الثقافيه تخلفا وفقرا وجهلا. الذين يحبون الغرب يرون هويتهم الثقافية تخلفا وفقرا وجهلا. أغا كسان أغوي غرب خوخون كي أغوي دنور خلقو يخبل كولتور عملي كول بس باتي كدل دا علمنا اللرزان غنل هم دا رقم تا غربت غني. كم كسان چه غرب بلوي دي أو غرب خوخون كي دي أغوي خبل كولتورونا تخلف غني ورستوال غني در رقم تا فقري غني او جهلي غني. جمله اصل نه پتی درس کی داسې ده نو زه کوم غو تاسو چې عولمه قائمه شوی ازو تا درومي جمله ته العولمه تتنكر لبعض الاديان. العولمه تتنكر لبعض الاديان معناه مفهومي. ويعولمه د زنو دینونو مخالفت کوي. مخکې مو یادونه کړې وه عولمه یا ګلوبلایزیشن څه ته وایي په دې باندې مو پوره بحث په تیر درس کې کړی و اوس ترې صرف نظر کوو خو فقط همدومره وایو
چې جمله داسې مونږ تاسو ته راکوي چې علما د ځینو دینونو مخالفت کوي. نو مونږ تاسو که تیر درس ته وګورو او دا جمله د تیر درس سره مقایسه کړو، بنان مونږ تاسو ته معلومه شي چې جمله د تیر درس سره سمون نه خوري، او جمله چې د تیر درس سره سمون ونه خوري نو بنان مونږ تاسو مخې ته د اکس یا خطا علامه کوو. راځو جمله د تیر درس سره برابرو. العولمة تتنكر لكل الأديان. عولمة دتول دينون مخالفت كبي. نجملة تير دستر سمش بينزما جملة. في العولمة تهديد للعقيدة وللقيم. في العولمة تهديد للعقيدة وللقيم. معناه مفهومي؟ ويبع عولمك عقيديتهم درقمته ثقافة كولتورة والرسم ورواج تا زرار تهديد او زرار. كتير درس تقول مغتاسو جملة دا تير درس سرا برتلك رو دا مغتاسو تا معلومش جو جملة دا تير درس سرا سامون خوري بناء دا جملة مخامخ نسهي علامة كو داو پنزة جملة چه مغتاسو تاي پلومرانی تملين كي دا استعاب تر عنوان لان درا کري كتير تا يوزدا كون كي یا د عربی میجی به منوال او یا زموږ د خبرونی اوریدون کی دغه پنځه جملې مکمل صحیح کړي پدې دی پوي شي چې تیر درس نه د جملو په برخه کې پوره استفاده کړي، او کچته زنی جملې پکې صحیح کړي او زنی خطا کړي نو زده کوونکي ته د درس د تکرار نور هم یو څه ضرورت شته. نو همدې ته ارزیابي وایي د تیر درس په تړاو د جملو په برخه کې په لومړني تمرین کې ارزیابي کړو. راځو دویم تمرین ته ګورو چې دویم تمرین کې څه غوښتنه ده. همدغه استيعاب عنوان لاندې دویم تمرین اخلو. التدريب الثاني دویم تمرین. اجب باختصار عما يلي. اجب باختصار عما يلي معناه مفهومي؟ ولاندې جملو ته لاندې جوابونه ورکړه. دلته کومه تاسو ګورو منو تاسو نه استفهامي جملې راکول شوی یا پوښتنې شوی، دغه هر پوښتنه جواب ته ضرورت لري، خو ته باید د تیر درس نه د استفادې په صورت کې لنډ لنډ جوابونه باید ورکړې. که منو تاسو خپلو کتابونو ته وګورو و جملې راکول شوي. لومړنۍ جمله اخلو. هات من الفقرة الأولى كلمة مرادفة لكلمة سهل. هات من الفقرة الأولى كلمة مرادفة لكلمة سهل. معناه مفهومي؟ ويدو تير درس ده لمراني برخنا ده سهل سهل كلمة هم معناه بدا كلمة يا مرادفة كلمة راورا جاء معناه يووي أو لفظي جداوي ده سي كلمة ده تير درس ده لمراني برخنا راورا. لكن مونغو تاسو برو تير درس تزير شو لمونغو تاسو تبدا را معلومش چې په تیر درس کې د سهل کلمې مرادفه کلمه یسیر. یسیر کلمه د سهل کلمې مرادفه کلمه ده. سهل معنی اسانه او یسیر معنی هم اسانه، فقط د کلمې شکل تغییر کوي اما معنی یو ده. دویمه جمله. ماذا يتمنى المفتونون بالغرب لشعوبهم. ماذا يتمنى المفتونون بالغرب لشعوبهم معناه مفهومي؟ وي اغا كسان ده غرب لواني كسان چه غربين علي بس لواني دي و په غربين علي باني عشقان دي اغوي ده خبل طولنو او ده خبل شعب یا طولنا یا ده خبل قوم ده پارا سواري. لان جواب ده تير درسنا پا استفادی سر ورکو فقط منو تاسو عمدوم روايو. سرعة اللحاق بإنجازات الغربي. ستري غالي غالي چه زر ده غربين علي پوري زان وطر غربین علی پوری زر تر زر ازان وتر داغوی کلتور او داغوی رسم و رواج او داغوی فرهنگ خپل فرهنگ وگرد. امداد غرب د عاشقانو د خپل خپلوانو نه غوښتنه ده. دریمه جمله. ما السبب الذي يجعل بعض الناس يكرهون العولمه. ما السبب الذي يجعل بعض الناس يكرهون العولمه معناه مفهومي؟ ويسوى جدت سهلت دي يا تسبب دي چه زنی خلق علماء بده گنی کدش خلص جواب ورته ده تیر درس ده مطالعه نورست ورکلو نمانگو تاسو هم دوم روایو
لأن هدفها الاستغلال الاقتصادي، لأن هدفها الاستغلال الاقتصادي. ولذني خلق عولمة بدغني ذكر عولمي هدف ومقصد فقط اقتصادي قتي أو اقتصادي قتو باني خيطة أجولي نور باقي عقيدي شاعر دين أو نور تهد توجه أو نظر نكي. صدر ما جملة؟ هاتي من الفقرة الثالثة ما يوضح أن أجر العامل في بعض البلاد قليل. هاتي من الفقرة الثالثة ما يوضح أن أجر العامل في بعض البلاد قليل. ودتي الدرس ده دريم فقري فقرة أصلنا لندي لكني توعي هر درس يا هر موضوع يا هر لكنا مختلف برخي لري فقرة برخة يا لندا لكنا نويد تير درس ده دريم برخينا داس يو جملة راولا چه آغا دا وزاعت كوي او دو جملة معنى ومفهوم داوي دو مزدور مزدوري بزنو ملكونو كي كاما دا دو جملة معنى ومفهوم بچه وي چه دو مزدور مزدوري بزنو ملكونو كي كاما تیر درس که مونگو تاس زیر شو نو ده تیر درس مونگو تاس ده معلومه شی چی دقا جمله تذهب الاستغلال العمال تذهب الاستغلال العمال الرخيصة في البلاد الأقل نموا ده جمله هم ده معنى ورکوی چی ده مزدوران و اجراو یا مزدوری پزنو ملکونو کی کما ده دواره په یو معنا او دینه بل جمله مونږ تاسو داس نش پیدا کولای چې هغه دی د دې جمله پوره معنا ور پنځمه جمله ترازو بأي شيء تؤمن البلاد التي تأتي منها العولمة بأي شيء تؤمن البلاد التي تأتي منها العولمة معنا مفهومه واغمل كنا چې هغه څخه عولمة نشریږي او عولمة ورته راغلی ده اغا ملکونه او ده دی هم نظری پا چی بانی ایمان لری ایمان پا چی لری تیر درست که مونگو تاسو اخستی و چه اغا کسان چه عولمی تا کار کوی او یا عولمی تا پیشرفت ور کوی دوی پا علمانیت باندی یا علمانیت باندی ایمان لری پا علمانیت باندی ایمان لری شپاگه ما جمله هاتی من الفقرت الخامسه هاتي من الفقرة الخامسة ما يشير إلى أن العولمة ليس فيها خير للدين ولا للأمة هاتي من الفقرة الخامسة ما يشير إلى أن العولمة ليس فيها خير للدين ولا للأمة معناه مفهومي ويد بينزمي فقري ده تير درس ده بينزمي برخنا داس يو جملة يا داس يو تقرار وخلا چه آغا ديت إشارة كوي چه عولمة نپکی دین شتا و نپکی د امت خیر شتا و نپکی د دین خیر شتا دست یه جمله ده تیر درس نه ده پینزه می برخی نه را وقت نکه منگو تاسو تیر درس و گرو او تیر درس مطالعه کلو نسما بخپل نظر داغا کرخبا مناسب ورتم العولمتو تهدید کذالک للدین والعقیدت ولقیم الام العولمة تهديد كذلك للدين والعقيدة ولقيم الأمة معناه مفهومي وي عولمة يا globalization دين تعقيدتا ومدارخمتا كولتور أو فرهنتا طولتا زررد أو طولتا قواخت أمدا جملة تقريبا دراك والشوي جملة هم معنا وهم مفهومة ده رازو د استيعاب تر عنوان لاندې دویم تمرین اخیرانه جمله اخلو و ما جمله ما رأيك هل يؤيد الكاتب العولمة ام يرفضها معناه مفهومي چانا مرګل نه خوتنه کوي وستا نظر څه دي چې دې مضمون لیکون کې عولمي تایید کوي او کعولمة ردوي نظر دي څه دي موږ تاسو کده تیر درس نه اخذ کړی کول شو دي ته هم جواب ورکړو نو دا به وایو چی ارفضوها لیکن که ده دی درس عولما ردوی عولما ردوی دو دستی عبتر عنوان لاندی دویم تمرین چی دو جملو با اخصر بانی متاسو پورا دازو دستی عبتر عنوان لاندی درم تمرین اخلو
مخکې د دې چې تمرین جملې شروع کړو او یا په تمرین باندې پیل وکړو د تمرین غوښتنه. التدريب الثالث معنى دريم تمرين. اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. معنى مفهومي وسهي جواب اختيار كذا كليب واستباندي. دلتك من متاسو قرو ايوا جملة راكوي بيادواغ جملة مطابق دري يا تلور جوابون راكوي نتفا داغ دريو يا تلور جوابونك سهي جواب اختيار بداغ دريو يا تلور جوابونك سهي جواب اختيار. لمراني جملة أخلو نفهم من الفقرة الأولى أن العولمة كلها خير ليس فيها بعض الخير. جملة معناه مفهومة ويمونغا دتير درس دلمراني فقرين چشي أخذ أكلو أخذ مدا أكلو چ عولمة كي ألف طول خير ده با هيتس خير بكي نشت جيم زنی وقت فائده او گټه لري. نو موږ تاسو کو ګورو د تیر درس نه په استفاده سره موږ تاسو دا وایو چې جیم ته مخامخ کومه جمله لیکل شوی هم دا صحیح جواب. نو بنان جمله داسې راځي ان العولمه فيها بعض الخير. ان العولمه فيها بعض الخير معناه مفهومي وي عولمه کې زنی وقت گټه وي. دویمه جمله مركز العولمة يقع في دول الشمال با دول الجنوب جيم البلاد الأقل نموا. مناسب جواب بايد بك اختيار شي خو جملة راكوي مركز العولمة يقع في ودعولمي مركز أو دعولمي أساسي نقطة چيرت واقيدة موقعات چيرت لري ألف دول الشمال شمالي ملكونو كي دناري شمالي برخا كي با دول الجنوب دناري جنوبي ملكونو كي البلاد الأقل نمو. اغا ملكونو كي موقعات لري چ اغا كم پیشرفته دي پس پات دولتونو كي اغي كي موقعات لري. نو كمانگو تاسو گرو تير درس تزير شو تير درس نمو استفاده کري وي نو بنا انمانگو تاسو الف مخته د الف حرف مخته چې کومه جمله لیکل شوی دول الشمال ام دا مناسبه جمله ده. راځو جمله جوړو. مرکز العولمتی یقع فی دول الشمال. مرکز العولمتی یقع فی دول الشمال معنی مفهومی و د عولمی یا گلوبلایزیشن مرکز او اساسی نقطه شمالی ملکونو کې ده. دريمة جملة نفهم من الفقرة الثانية أن المفتونين بالغرب يدعون إلى ألف أخذ الإنتاج الثقافي من الغرب با أخذ ما حققه الغرب في المجال السياسي جيم اللحاق بالغرب في كل إنجازاته. دريمة جملة ويدو تير درس دوائمي فقرين یا دویمی برخینه منگو تاسو دا مفهوم اخلو اغا کسان چی غرب او غربی نلی او دا اغوی افکار و پسی لیوانی دی اغوی چی دعوت کبی؟ الیف اخذ الانتاج الثقافی من الغرب کلتوری او فرهنگی اخذ دا غرب دا کول با اخذ ما حققه الغرب فی المجال سیاسی دا سیاست پا برخه کی دا غرب پا قدم مندی قدم کی خودل او اغو چکلی وی اما کول جیم اللحاق بالغرب فی کل انجازاته غرب پسی زان پی وستا کول پتو دو کارونی کی. نو اس منگو تاسو گورو چی دو دوائم فقری دو منگو تاسو چی اخذ کرد گورو چی غرب پسی لیوانی پا هم دی نظر دی چی باید دو غرب پیرویوشی پتو دو برخو کی. نو بناهن دو جیم حرف مخیتا چی کما جمله لیکل شوی هم دا مناسبه و سما جمله دا. سالورمی جملی ترازو نفهم من الفقرة الثالثة أن العولمة ويدو تير درس دريم برخنا من قطاسو دا استفادة وكرت عولمة ألف استغلال للاقتصاد اقتصادي قتدي با تحقق مزيدا من الربح الثقافي أكثر قتي ثقافتي أو كولتوري دي جيم واجبة لحماية الهوية الثقافية
د علامه پالی کول چې پکې لازمي دي؟ لازمي پکې دا دي چې باید د خپل ثقافت او د خپل کلتور نه پرې دفاع وشي. که غواړي چې خپل کلتور او خپل رسم و رواج نه دفاع وکړي، نو بیا غرب کلتور باید عملي نشي. نو که موږ تاسو وګورو د الف حرف ته مخامخ چې کومه جمله لیکل شوې همدا مناسبه جمله ده، نو بناء موږ تاسو وایو چې ان العولمه استغلال للاقتصادي، عولمه اقتصادي ګټې خېټې لاندې اچول او خپلې خواهشاتو تابع کول همدې ته عولمه ویل کېږي. پنځم او اخرنۍ جمله د استيعاب تر عنوان لاندې دریم تمرین کې اخلو. في الفقرة الأخيرة العولمة سيطرة القوي على الضعيف، باء تهدد أنماط الحياة لكل الأمم، تهديد للدين والعقيدة، تهديد للدين والعقيدة. ودتير درس بأخراني برخة كما نتاسو دايا دونا وكرا عولمة دا ألف دا دا قوي وزواك من خلقو حكمراني بزعيف خلقو باني قوي كولدي، باء تهدد أنماط الحياة لكل الأمم، دا طول قومونو جوان قواخل دي هرارخيزة جوان قواخل دي. أو جيم تهديد للدين والعقيدة، دا دا الدين أو دا عقيدي دا بارا يو قواخ. نمونو تاسو دا تير درس بأخراني فقرة كي داوة دي جكم دا ألف حرف تمخامخ لكل شوي جأن العولمة سيطرة القوي على الضعيف. عولمة د قوي او د ځواکمن خلکو په ضعیف خلکو باندې واکمن کول. دا د استيعاب تر عنوان لاندې دریم تمرین چې موږ تاسو واخستو. راځو د دویمې برخې ارزیابۍ ته چې هغه د لغاتو برخه ده. نو موږ تاسو ته بیا وایي مفردات. مفردات معنی لغات. په دې تمرینونو کې غواړي چې خپل زده کوونکي د لغاتو په برخه کې د تیر درس په اړه د لغاتو په برخه کې ارزیابي کړي او امتحان کړي. د درې واړو تمرینونو هدف او مقصد یو دی، غواړي چې زده کوونکو د لغاتو ذخیره پیاوړې او قوي شي، او د تیر درس په تړاو باندې ارزیابي کوي چې څومره د لغاتو په برخه کې زده کوونکي لاسته راوړنې لري. نو موږ تاسو ته وایي لومړی تمرین راکوي، تمرین غوښتنه اخلو. التدريب الاول، لومړنی تمرین، هاتي جمع الكلمات التالية من النص. هاتي جمع الكلمات التالية من النص، معناه مفهومي. وإذا لاندي دركول شو لغاتو جمع راوړ، مخکې مو یادونه کړې وه چې یوه کلمه یا یو لغت درې حالته لري. یا به مفرده وي د یو کس دپاره استعمالیږي، یا به تثنیه وي چې د دوو کس دپاره استعمالیږي، او یا به جمع وي چې د دریو او دریو نه تر لای تنه یا عدده پورې موږ تاسو استعمالولی شو. دا درې درجې یوه کلمه یا یو لغت لري. نو دلته موږ تاسو ته د تیر درس د ویل شوي درس نه تقریبا لس لغتونه راکوي. د دغې لسو لغتونو جمع باید ته راوړي. دا هم د لغاتو په ذخیره باندې کار کوي. د لغاتو ذخیره ورسره پیاوړې کېږي. کله چې ته د یوې کلمې مفرد، تثنیه او جمع ونه پیژنې، بیا هم ناقص یې په خپله ژبه کې نشي کولی چې دغه ژبه ته یاده کړي. ځکه چې کله به مفرد ته جمع استعمالوي او کله به جمع ته مفرد استعمالوي، نو بالاخره د ژبې زده کړه ناقصه او کمزوري ده. نو ځکه زده کوونکي ارزیابي کوي چې دوی باید د دغې مفردو کلمو جمع راوړي. رازو هر کلمه اخلو او جمع ورسره لیکو. لومړنی کلمه راکوي الدواء. دواء معنی موږ تاسو ورته هم دواء وایو، دارو درمل. دواء معنی دارو درمل، عربان مر دواء وایو. موږ تاسو په ځینو برخو کې ورته دواء کلمه استعمالو. جمع ادویه راځي. ادویه دواء معنی یو دواء، او ادویه معنی ډیر دواګانې یا ډیر دارو درمل. دویمه کلمه الربح. الربح معنا ګټه. یوه ګټه که چېرته ډېرې ګټې وي، بیا موږ تاسو ورته الارباح وایو. ارباح معنا ډېرې ګټې، جمع ارباح راځي. درېیمه کلمه دینون. دین موږ تاسو ورته هم دین وایو، جمع ادیان راځي. ډېر دینونه. دین تابعداري ته مو وایي، اطاعت ته مو وایي، خضوع ته، ذلت ته، په ټولو معناګانو باندې راځي. مختلف تعریفونه علما وکړي هغې نه صرف نظر، او جمع ادیان راځي. څلورمه کلمه طرف. موږ تاسو ورته طرف وایو، یا یو کنج، یو څنډه. جمع اطراف راځي. اطراف معنا ډېر کنجونه او یا ډېرې څنډې. پنځمه کلمه
موقف موقف یو د ودریدو ځای ا مواقف معنی ډیر د ودریدو ځایونه موټر پارکینګ کې دې ته موقف ویل کیږي مواقف معنی پارکینګ ډیر د ودریدو ځایون او موقف معنی یو د ودریدو ځای موقف دریز ته هم وای یو چا نظر او د چا دریز وای زما موقف داد یعنی معنی زه په دې خبره ولاړ او دا مې نظر دی شوګم الکاره الکاره معنی یو شی بد منل یا بدمنون کې یو بدمنون کې کومه تاسو چې ډیر بدمنون کې ډیر خلک د دینه بد وړي نو به موږ ته الکارهونه الکارهونه هو ما کلمه المستضعف المستضعف معنی یو ضعیف شوی کس المستضعفون دير زي فشوي كسان أتما كلمة الضعيف ضعيف معنى كمزوري جمعي ضعفاء رزي دير كمزوري كسان المفتون معنى يولي وني يا يو امتحان شوي كس المفتونون دير امتحان شوي أو دير عاشقان أو ليوني كسان لسم نمط نمط أصلا خط سير تهموي النمط معنى دير لاري او دير جهتون جهت تهم واي نمط او جهت دوالا بيوا معنى رس دو لمرنة تمرين ده مفردات تر عنوان لان ديش من غطاس وخص دوائم تمرين كم من غطاس نغوختنا لاري التدريب الثاني دوائم تمرين صل بين الكلمتين اللتين تأتيان معا تيرو تمرينو بتصير باني من غطاس نيوصل بيا غوختنا كوي دو داسي كلمي ده كرخي بواستا يا تسنغ چتاتا اسانوي يو زايكرا چه دا كلمي هميشا يو زايرد پاس کرخه که هم زنی کلمی را کوي او لانی کرخه که هم دو داسی کلمی یو ځکه چې همیشه یو ځای راځي من هیڅ نمونه دو کلمی فقط ځای یو ځای کوم باقی باید زده کوونکی یو ځای الاثر السلبي درې ما کلمه کوم متاسو ګورو الاثر السلبي منفي اغیزی یا بدی اغیزی الحضاره الغربيه غربي پیشرفت یا غربي نړۍ دا من هیڅ نمونه او باقی باید زده کوونکي دوه دوه داسې کلمې سره یو ځای کړي چې هغه همیشه او اکثره وخت یو ځای راځي او بیا پر مفهومه او معنا هم ورکوي راځو دریم تمرین ته د همدې مفردات عنوان لاندې دریم تمرین اخلو التدريب الثالث معنا دریم تمرین ابحث عن الكلمات التاليه في معجم عربي وسجل معانيها معناها مفهومي واذا لاندې كلماته پلټنه وکړه عربي معجم يا عربي قاموس را وخلا او دلاند لغاتو پکې پلاتنه او او بیا یې معناګانی هم ولیک شپږ مختلف لغتونه راکوي التنافس المحافظه الاستغلال الاستقلال نهضه الصغرية بیا مخته موږ تاسو ګورو نون فا سين دري دري حرفونه راکوي معنا د معجم چې کله ته پکې یا په قاموس کې یو کلمه راړي نو آغا لمری حرف به گوری که پا لمری که پیدا نشد دویم حرف و کنی پا دریم حرف که با پیدا کی نو آغا طریقه در تخواهی چه لمری پا نون که تنفسو گوری او بیای پا فاکی او بیای پا سین که دا دی تمرین هدف و مقصد غالی چیز دا کون کتا دا عربی جبی دا قاموس دا استعمال طریقه و چل ورو خواهی او دا غی سر اشنا کری زکا کلم چه دا وی جبی قاموس او معجم چا استعمال کرده نوی استعمال واقعان دیر سخت نو په دې تمرین کې چې ترې غوښتنه شوي د همز د کوونکو ته د قرآنۍ دندې په شکل باندې پرېږدو باید زده کوونکي د عربي ژبې د قاموس نه په استفادې سره د دغې شپږو کلماتو یا شپږو لغاتو معنا او مفهوم پیدا کړي همدې سره د منفرداتو تر عنوان لاندې درې تمرینونه هم ختمیږي او د العربیة بین یدیک دوهم کتاب نهمه برخه هم پای ته رسیږي موږ هم خپله خپرونه پای ته رسوو په الله تعالی مو سپارم خو وخت ولرئ خاد وبرلي وسي والسلام عليكم ورحمة الله.